د لو یو بخونکې خدای په نامه په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ټکی په هیواد کې د امپاکس یا بیزو چیچک ناروغۍ د خپرېدا مخنیوي لپاره د روغتیا وزارت چمتووالی په پوله ایزو او صفري سیمو کې د دې ناروغۍ د پیژندنې مرکزونه جوړ شوي دي. موږ په پوره وسه توان سره کوشش کوو چې دغه ناروغۍ په افغانستان کې د اسرائیل څخه مخنیوی وکړو. او په غزه کې د جګړې ضد اعتراضونو سره هممهاله د امریکا ولسمشریزو ټاکنو ته د رسمي نوماندو وړاندې کولو لپاره د ډیموکراټانو ګوند د ملي مجمع پیل. که چیرې دوی له نسل وژنې ملاتړ ونه کړي، زه کولی شم له دوی ملاتړ وکړم. سلامونه وخت مو نیکمرغه درنو لیدونکو او اوریدونکو په مو کړی د دې ساعت خبرونو ته له تمدن تلویزیون څخه اوسم بشپړ خبرونه ویان نوراغا حبیبی. روغتیا وزارت د بیزو چیچک ناروغۍ د خپرېدا مخنیوي په اړه د روغتیا نړیوال سازمان او کډوالۍ نړیوال سازمان له سازو سره غونډه وکړه. د یاد وزارت سرپرست نورالدین نورجلال جلالي ویلي دي چې په صفري سیمو کې د امپاکس ناروغۍ د پیژندنې مرکزونو رامنځته کولو پر سر کار پیل شوی او د دې ناروغۍ د خپرېدا مخنیوي لپاره اړینې تابیاوې نیول شوي دي. امپاکس یا د بیزو چیچک هغه عفونی او ساري ناروغي چې لومړۍ انساني پیښه یې په 1901 کال کې په کانګو کې وپیژندل شوه او وروسته په 2020 کال کې یې پخلی وشو. د ناروغۍ له هغې وروسته اندېښنې جدي او ډېرې کړې چې تېره اونۍ په افریقایي ټولنه کې د ناروغیو مخنیوي او کنټرول مرکز راپور ورکړ چې په 14 افریقایي هیوادونو کې دا ناروغۍ پیژندل شوې. د دې مرکز په خبره په دې ناروغۍ د اخته کېدو موارد د تېر کال په پرتله 16 او د مړینې کچه یې هم له 1900 لوړه شوې ده. هغه ګواښونکي ناروغۍ چې د سردردۍ، تبې، د غړو درد، د ملا درد، لړزې، سستوالي، پوستي التهاب، له هغې ډلې په مخ او د بدن په نورو برخو کې د تڼاکو له پیدا کېدو سره مل وي. میتونه از اعراض ابتدایی مثل سردردی ها، مثل ضعف، ناتوانی، دردای عضلانی، دردای اسکلتی، آبریزش بینی و همچنان آیسایس ضعف عمومی بدن و در نهایت باعث ایجاد بیسورات جلدی یا باعث آبله های جلدی در نزد افراد شوه و این آبله های جلدی معمولا از صورت شروع میشه، آهسته آهسته به تمام قسمت های صدر، قسمت های پشت و تمام بدن به شکل گسترش و به شکل کامل درگیر میکنه. له کرونا ویروس اوس د بیزو چیچک یو جدي ګواښ شمېرل کېږي. هغه ویروس چې له څارویو سره له اړیکې، ټوخي، پرنجي، په دې ناروغۍ د اخته کس له جامو او کارول شویو لوښو سره د اړیکې، پر دې ناروغۍ د اخته څارویو د غوښې له خوړلو، البته چې په بشپړه توګه نه وي پخه شوې، او له پوستي ضایعاتو سره د مستقیمې اړیکې له لارې لیدول کېږي. اگر حفظ صحه فردی و محیطی مراعات شود، امکان مصاب شدن به این مرض بسیار کم است. دومی که اگر مثلا شیوش می آید، همطور که ما شما اطلاع داریم، کشورهای همسایه در کشورهای همسایه دیده شده و امکان رفت آمد و مهاجرت ها و رد مرز شدن ها هم از کشورهای همسایه در داخل افغانستان فعلا زیاد است. دیگر راهکارش واکسین است. روغتیا وزارت هم له دې ناروغۍ سره د مقابلې لپاره له بشپړ چمتووالي خبر ورکړی دی. د یاد وزارت ویاند ویلي چې په پولیزو لارو او صفري کرښو کې د دې ناروغۍ د پیژندنې مرکزونو په رامنځته کولو سره به د هغې له خپرېدا مخنیوی وکړي. موږ په پوره وسه توان سره کوشش کوو چې دغه ناروغۍ په افغانستان کې د اسرائیل څخه مخنیوی وکړو. خوشبختانه تر اوسه پورې له موږ سره کوم داسې مثبت واقع په افغانستان کې شتون لري، ولې البته کوشش کوو چې د یوې قوي تدابیرو په عملي کولو سره دغه ناروغۍ څخه مخنیوی وکړو. د نړیوالو اداراتو سره هم په رابطه کې وو، همدارنګه په داخلي ډیپارټمنټونو هم کار پیل شوی دی چې موږ څنګه کولی شو دغه ناروغۍ څخه مخنیوی وکړو. ځینې لومړني طرزالعملونه او تګلارې نهایي شوي دي. انشاءالله د دې په توسط سره به وکولی شو چې په صفري نقطو کې یا په هغه ساحاتو کې چې موږ سکرینینګ پوینټونه لرو، د هغو په توسط به د ناروغۍ څخه مخنیوی وکړو. له دې سره د روان کال له پیل تر دې دمه په افریقا کې په دې ناروغۍ د اخته کسانو شمیر 9000 ته رسیدلی او همدارنګه په اسپانیا، امریکا، کاناډا، سویډن، بلژیک، ایټالیا، انګلستان، ډنمارک، عربي متحده اماراتو او په دې وروستیو کې په پاکستان کې هم پیښې ثبت شوې دي.
امر بالمعروف وزارت د حکومت مشرتابه لوري د شکایتونو اوریدو قانون له توشي خبر ورکړ. د یاد وزارت چارواکو په یوه خبري ناسه کې وویل په تېر یوه کال کې څه باندې 9000 شکایتونه ثبت شوي چې څه باندې 15000 شکایتونو ته رسیدنه شوې ده. دلته د حکومت د رسنیو په مرکز کې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت د یو کلونو کړنو د راپور شریکېدل. د یاد وزارت مرسیال وایي په تېر کال کې د معروفاتو د اقامه او له منکراتو د مخنیوي په برخو کې ګڼ شمېر هڅې شوي دي. دلته وویل شول چې د میرمنو پر وړاندې د تاوتریخوالي څه باندې 2000 پیښو ته رسیدنه شوې ده. تقریبا څه باندې 15000 ښځو ته د میراث د حق چې هغې راغلي دي دې ته میراث د حق ورکړی شوی دی یا توصیې د لارې او که داسې شوي وي توصیې باندې کارنده شوی دې ته مونږ دوسیه جوړه کړې اړونده مرجع ته محاکم ته هم سپارلې ده. په ډیرو مراجعو کې هغې موږ ته اطمینان راکړی دی چې دې ښځو ته هغه خپل حقوق هغه رسیدلی دي. د یاد وزارت د پلان او تقنین رئیس هم ویلي چې په تېر کال کې د 191 وړیا شمېرې په فعالېدو سره څه باندې 9000 شکایتونه ثبت شوي دي چې له دې منځه څه باندې 15000 شکایتونو ته رسیدنه شوې ده. مسؤولینو ویلي چې محتسبینو ته ښوونیزې خپرونې په لار اچول شوي او دوی ته سپارښتنه شوې چې د خلکو په شخصي حریم کې مداخله ونه کړي او د شریعت له مخې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر په برخه کې ګام پورته کړي. د 9808 را رسیدلو شکایتونو له مجموعی څخه د 15408 شکایتونه حل شوي او د کال سنټر په واسطه د شکایتونو اوریدلو او ثبت لپاره د 191 وړیا شمېره فعال شوي. په همدې حال کې دینی عالمان د معروفاتو په ترسره کولو او له منکراتو پر نهي باندې په ټینګار سره وایي چې د دې دوه اصولو مراتول د ټولنې په سمون کې بنسټیز رول لري. انسانهای شایسته، انسانهای عالم، انسانهایی که اخلاق رفتاری خودشان واقعا برجسته هست و سازندگی دارد میتوانند به عنوان شایستگان جامعه اصل معروف رو ترویج کنن و بهترین روش ترویج معروف به همون رفتار شایسته خود انسان هاست. در شراب و در پلورنزایونو، قمارخونو او قیلونخونو ترل او لنشه ای تابلیتونو در کارخستن مخنیوی او اروندوی داروت در حقوی در عمیلونو ورپیجندل در دی وزارت لنو رکلنو چخه شمیرل کیگی. و سمپان وکری سولندو خبرونو ته د کډوالو چارو وزارت اعلان کړی چې د قطر هیواد سرې میاشتې اداره په پکتیا ولایت کې رسنو شوي افغان کډوالو ته کورونه جوړوي. د قطر سرې میاشتې دفتر مشر په کابل کې د کډوالو چارو وزارت له سرپرست خلیل رحمان حقانی سره په لیدنه کې د همکارۍ ژمنه کړې ده. د کډوالو چارو وزارت ویلي چې ټاکل شوي د خیریه بنسټ د ګردیز په روبات سیمه کې 50 کورونه، ښوونځي، روغتیایي مرکز او تفریحي پارک جوړ کړي. قطر داسې مهال د کډوالو لپاره د کورونو جوړولو ته چمتووالی ښیي چې په وروسته یو میاشتو کې له ګاونډیو هیوادونو څخه د افغان کډوالو د رسنېدو لړۍ چټکه شوې ده. له افغانستان سره د روسیې بشر رسانه مرستې نن سهار د قندهار ولایت نړیوال هوایي ډګر ته راورسېدې. د قندهار ولایت سیمه ییزو چارواکو ویلي چې په دې مرستو کې 15 تنه اوړېدي. د قندهار سیمه ییزو چارواکو په خبره دا مرسته د کابل پر وړاندې د مسکو د ښه نیت ښکارندوی کوي. او د ملګرو ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق ویلي چې په روان زیږیدیز کال کې په افغانستان کې 3.1 میلیون کسان چې 2.3 میلیون یې ماشومان دي بشري مرستو ته اړتیا لري. یونسف همداشان ویلي چې د می میاشتې سختو اورښتونو او سیلابونو راوتلو په بدخشان، بغلان او تخار ولایتونو کې د 21 ولسوالیو اوسیدونکي اغېزمن کړي دي چې په یادو سیلابونو کې لسګونه کسانو ژوند له لاسه ورکړی او سلګونه نور هم ټپیان شوي دي. په هرات ولایت کې د لومړي ځل لپاره یو خصوصي شرکت هغه ماشینونه نندارې ته وړاندې کړل کوم چې په کور دننه او سیمه ییز ډول جوړ شوي دي.
د شرکت چارواکو ویلي چې د لوګو تصفیه سولري ژوند د اوبو بندونو لپاره کوچنی توربینونو په ګډون ځینې ماشینونه یې د ولایت په صنعتي ښارګوټو کې جوړ کړي دي. دوی ویلي ټول دا ماشینونه د کورني ځواک او کورنیو تولیداتو څخه جوړ شوي او موخه یې په بیلابیلو برخو کې وده او پراختیا ده. په هرات ولایت کې د ځینې اړتیا وړ دستګاو او ماشینونو جوړول یوه کورنی شرکت د څه ناڅه پام وړ پانګې سره دا پروژه په لاره اچولې ده. د لوګي تصفیه، د اوبو کوچني توربینونه، سولري ژرنده، د وښو ټوټې کولو ماشینونه چې په فارمونو کې ترې کار اخیستل کیدای شي، د میوو وچوونکي ماشینونه او ځینې نورې دستګاوې د کورنۍ کاري ځواک او کورنیو اومه توکو څخه جوړ شوي دي. کاراتی که ما اینجا انجام دادیم مثل تصفیه دو توربینای برق بندای آبی کوچک از سیابای سولری که با قلیجات گندم و برای مردم آرد میکنه، علف کتکونایی که برای فرمای گویداری یا فرمایش استفاده میشه، از سیاب مکسرایی که برای فرمای مرغداری دونه را آماده میکنه که پشت سر ما گذاشته، دیگه میوه خشکون برای میوه خشکونایی که آفتابی کار میکنه. ما مهندسای مسلکی داریم که بخش انجینری را تحصیلات عالی داره و از الف تا یا همشان خودشان جور میکنه، هیچ چیز خارجی نداره. د دې تولیدي شرکت کارکونکي وایي ټول د دستګاوې او ماشینونه د کورنیو کارکونکو له لوري جوړ شوي. د شرکت چارواکو زیاته کړې دا ماشینونه یې له ازموینې او د خلکو د رضایت ترلاسه کولو وروسته نندارې ته وړاندې کړي دي. تولید که ما به داخل از این شرکت انجام میدیم به سر تا سر افغانستان کور آسیا و بالخصوص کور آسیا، چیزی که ضرورت مردم و فلان زراعت زیادتر از استفاده میشه. کور آسیایی که از پاکستان میارن هم قیمتر برای تمام میشه، هم برای کار نمیه، کار نمیکنه زیادتر خودی از کور آسیا. 100% مطمئنم 3 سال میشه که استفاده شده، تجربه شده، خیلی چیزای کم، هر چیزی که خراب شود میده با یک مصارف کم، کیفیت عالی، امیز جور میشه، وقت نمیگیره. دی پانگوانی دی هیوات روخان راتلون که تهیل منده ای رمانسته کردی دی. دی شرکت چرواکو همیلی دی دوی موخه دی ورطیا لرون که کسانو راتولول او دی تولیدی ماشینونو جورول ده. دی هقه دزگاو ماشینونو چی پا بیلا بیلا برخو که تری کار اخسل که دایشی. ما میخواییم که ماشینری مودن داشته باشیم و از سرمایه گذاری بیشتر کنیم و نفرهایی که بیکار است تمام شد انشاءالله که بخواییم تا یک سال آینده 500 الی 1000 نفر کارگر داشته باشیم. پدی کچه دی ماشینونو جوړول په کور دننه کې ساری نه لري، خو د اقتصادي چارو شنونکي وایي د هر صنعت وده په هیواد کې له کاري شرایطو او د حکومت له ملاتړ سره تړلې ده. د غزنی ولایت ترافیک و ریاست د بی اسناد موټرسایکلونو د راټولولو او قانوني کولو له طرحې خبر ورکړی دی. د ریاست چارواکو ویلي چې د بی اسناد موټرسایکلونو راټولولو لړۍ له تیرو دوه اونیو راهیسې د ترافیکي پیښو او جنایي جرمونو د مخنیوي او کمښت په موخه پیل کړی دی. د غزنی ترافیکو ریاست له لوري د بی اسناد موټرسایکلونو د راټولولو طرحه دا ګام د ترافیکي پیښو د کچې راکمولو او جنایي جرمونو سره د مقابلې په موخه پلی کیږي. د غزنی ترافیکو ریاست چارواکو ویلي چې د دې طرحې له مخې د موټرسایکلونو مالکان اړ دي تر څو د خپلو لیږد وسایطو لپاره قانوني سند واخلي او د نه اخیستو په حال کې به یې وسایط ونیول شي. هغه څه نوی پلیټ کیږي تقریبا 3500 مصارف پرې راځي او هغه څه اسناد ولري، ګمرکي اسناد ولري او باقیات ولري، د غو د کال تقریبا 550 افغانۍ کیږي. بلورته د غزنی ولایت اوسیدونکو د ترافیکو ریاست د ګام ته بیلابیل لیدلوري وړاندې کړي. یو شمیر یې له دې ګام هرکلی کوي او یو شمیر نور بیا دا چاره اړینه نه بولي او د سند اخیستلو لپاره د ډېرې مودې غوښتنه کوي. ایا که باید که غافل گیر شما مردم هم بگوی پلیت کنن نگه کنن ایک کمک کری بر لسانج بیرن کار قانونش کار خوب است، صرف ان کمی کمک وقت مدد تیگ ما دو ماه سه ماه را مردم هم مشکلات خود دنچه متونسته که خلاص کنه و دو برسن. بعض مشکلات که هسته که 15 سال یا 16 سال یا 5 سال باقی هستن
و مرسلای که کانه است کو امز افات که نام میکنه مرسکی ازش نداری را باید از حکومت خواست داریم از حکومت شمالی که باید همین باقیات باید معاف کنه برای مردم باید معاف شوه که مرسکی مرسکی خود بگیره. بلورتا د غزنی ټرافیکو ریاست چارواکو ویلی چې د یادې طرحې له پلي کېدو سره د پخوا په پرتله د ټرافیکي پیښو کچه راښکته شوې ده. تقریبا زموږ له کوم تاریخه چې کمپاینونه شروع کړي دي یوه ګټه یې موږ ته دا کړې داسې تقریبا په حادثاتو کې تقریبا بیخي موږ د حادثاتو ګراف یې تقریبا صفر ته رسولی، یعنې مخکې به د موټرسایکلو حادثې د موږ د ورځې شپږ اووه حادثې کېدې، اوس تقریبا په جمعه کې یوه یا بیخي تقریبا یوه مونسي، نو د موټرسایکلانو حادثې د حادثې ورسره ډېر ګراف د حادثې ورسره کم شوی. له دې سره د یاد ولایت ټرافیکو ریاست ویلي د دې طرحې له مخې ټول موټرسایکل لرونکي اړ دي تر څو خپلو وسایطو ته سند واخلي او که نه ورڅخه وبنیول شي. د اټکل له مخې د هېواد سیمې او نړۍ د یو شمېر لویو ښارونو د هوا حالات کابل نیمه ورځ شپږ ویشت اوولس، بامیان شین دوه ویشت نه، جلال آباد بارني دوه دېرش پنځه ویشت، غزنی شین نه ویشت پنځلس، کندهار شین شپږ دېرش شل، کندوز شین پنځه دېرش شل، لښکرګاه شین اووه دېرش یو ویشت، مزار شریف شین پنځه دېرش دوه ویشت، نیلي شین یو دېرش څوارلس، هرات شین درې دېرش اوولس، اسلام آباد بارني یو دېرش درویشت، تهران شین څلور دېرش څلیرویشت، دوبی شین اته دېرش دوه دېرش، ډهلي بارني دوه دېرش اووه ویشت، او مکه نیمه ورځ دوه څلوېښت یو دېرش. په پای کې د خبرونو سره ټکی یو ځل بیا، په هیواد کې د امپاکس یا بیزو چیچک ناروغۍ د خپرېدو مخنیوي لپاره د روغتیا وزارت چمتووالی په پوله ایزو او صفري سیمو کې د دې ناروغۍ د پیژندنې مرکزونه جوړ شوي دي. موږ په پوره وسه دعا سره کوشش کوو چې دغه ناروغۍ په افغانستان کې د سرایت څخه مخنیوی وکړو. او په غزه کې د جګړې ضد اعتراضونو سره هممهاله د امریکا ولسمشریزو ټاکنو ته د رسمي نوماند وړاندې کولو لپاره د ډیموکراټانو ګوند د ملي مجمعې پیل. که چیرې دوی له نسل وژنې ملاتړ ونه کړي، زه کولی شم له دوی ملاتړ وکړم. درنو لیدونکو او اوریدونکو، دا اوتر د مهاله څو کورني او بهرني خبرونه چې تاسو وړاندې شول، ملتیا مو مننه. پاتې وخت مو نیکمرغه.